بسم الله الرحمن الرحيم فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والانجيل والقران ومن اوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم ننجكم آياتنا زمون دا درس دا پارا منتخب دي نداغي بنيادي موضوع او مضمون اغا جهاد في سبيل الله جهاد او جهد د خپل وس د حد پورې کوشش توي او د جهاد په دې معنا کې بیا د مقابله یو مفهوم دی چې د بل چا په مقابله کې جدوجهد کول او کوشش کول د دې نه مراد هغه کوشش دی چکم دا اعلائی کلمت اللہ دا پارائی اگا کوشش ہو اگا جد جہد چدا غی بالواسطہ یا برائے راس اثر اگا پا اعلائی کلمت اللہ پریوزی ہو دا اللہ دن غالب کی گی او دا اللہ تعالی دا دشمن او دا شیطان او دا کفر کلمہ اگا مغلوب کی دا نفس سر جہادم جہاد دے زکا چدا اللہ رب العالمین دا دین دا غلبے مانا یواز دا ندا چدا بلچا دا پارا نیکے آسانی شی او گناہ گران شی بل سوک دا شیطان دا سازشنا او دا غدا مکر او فریب نبچ شی بلکہ اولنے معنی ادام دا جزے پا خپلم دا دینا بچھو لہذا جہاد بن نفس ام خلقو دا جہاد اولنے حصہ گرز والد جہاد بن نفس نو دا پا دے وجہ ندا چہ جہاد بن نفس فقط جہاد دے او دا باقی جہاد مرحلہ با ال راضی چہ کل دا اسمان نا اعلانو شی چہ لکہ تخسڑے شوی او تزبرگ شوی او تورا سے دے نزت اوز جہاد کوا ستا ایمان مکمل شو دا معنی نه ده معنی دا ده چې جهاد د دې لپاره کوم چې د الله کلمه غالب شي او د شیطان کلمه مغلوب شي د الله د کلمې د غلبې معنا دا ده چې په دنیا کې د الله د بندګۍ لارې آسان شي او د الله نه د بغاوت لارې ګران شي او خلق دا اللہ رب العالمین بندگے طرف تراشی او دا دی چی کمی لاری خلقو بندی کردی دی نو آغا لاری کلاوش نو دا دا سڑی دا خپل زام دا پارا ام ضروری دا او دا نور خلقو دا پارا ام ضروری دا بیا علم ام پا دی سلسلہ کی دا دا جہاد حصہ دا امام ابن قیم رحمہ اللہ پا دی که دا علم دا حصولم شامل کرے دی علم حاصل اول زکا جہاد ہے صدا چہ دا علم میدانم دا مقابلے میدان یواز ہمیشہ دا پارا دا ٹوپک میدان دا مقابلے میدان نہیں دا علم میدانم دا مقابلے میدان دے سورت فاتحہ کی چہ دا پینز بنیادی مضامین بیانی کی پاگے کہ یہ علم المخاسمہ دا مخاسمہ مباحثہ مناظرہ یہودیان دا اعتراض کی او اسلام دا غیدہ جواب کی عیسائیان دا اعتراض کی مشرکین دا اعتراض کی
خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرم خلق مباحثے و مناظرے کری دی، نمکی مشرکانم بحثونا کری دی، ورسر یہودیانم ورسر بحثونا کری دی، نو دا بحثونا بروانی دا جہاد، نو علم دا دیر حصول دا پارا علم حاصل اول دام جہاد، دا علم ناخوا ہر اگا شے چی پاگی دا قوت اطلاق کی گی، چاگی تا قوت ویلے کی گی، طاقت ورطویلے کی گی، چپائے گی رہ اسلام سپایانو تا دا اللہ دا دن بندگانو تا قوت ملاوی گی، اگر تمام سیزونا بیا دا جہاد پا دے اسبابو کی شامل دی، لیکن قرآن وی وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ، دا دشمنانو دا مقابلے دا پارم چی سمر وس کی گی نو طاقت تیار کی، دا دے جہاد بیا یو آخرانے مرحلہ قتال فی سبیل اللہ دے، قتال دام دا جہاد یو حصہ دے، قتال معنی دا دا چی دشمن آخر کار اگا با تاثر جنگ تا آمادہ کی گی، تک جنگ نم کے اگا با جنگ کی، دا چی کم مسلمانان دا دے جہاد او دا دے غزا پا بارک دا معذرت خواہانہ ہم دے انداز اختیاری چی نجی اسلام خود دا سے غزا قائل ندے و اگا خوی چی صرف دفاعی جنگ بکو ہو چی خامخا مونگا سوک نپری دیو پا مونگا رازینو بیا با خامخا مونگا را پاسو دے خبر دا بگیجت نشتا، دا خبر اگا سوک کئی دا قسم جوابون اگا سوک کئی چا قرآن نہیں کتلے، قرآن چی چا کتلے دے نو اگا داوی وَلَا يَذَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ حَتَّى يَرُدُّوكُمْ عَنْ دِينِكُمْ اِنِ اسْتَطَاعُوا، کہ تو تی پا قدار کینی تیل دا سپلے پالش کی او سپلے والا خکول کی او پر اخکو کی اور غلی تو ندی پریدی، وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ، ہمیشہ با تصر جنگی گی، حَتَّى يَرُدُّوكُمْ عَنْ دِينِكُمْ، دا دیر پارا با تصر جنگی گی جتا دا خپل دن نوالی مرتد دی کی، این استطاعو کا وسیوشو، کہ تو دا غیسر نجنگی گی نو آگا خطا دا دن نوالی مرتد کی دی، پا یو مرحلہ کی دن نپریدی، یو مطالبہ بیا بلا مطالبہ بیا بلا مطالبہ، ناغ مطالبی خو ختمی گی نا، ولن تردو عنک الیہود والنسوارا حتی تتبع ملتهم، اس سوکستانا پا دین خوشحالی گی نا یہودیانا انہ نصرانیان، سو پوری جتا دا آغا دن منلے نہیں سو پوری، بیا دا خبرم زین کے کینا ویچی وهم بدعوکم اول مرہ، اول زل شروع پا مسلمانانو مانے دے غیر مسلمو کردے دا، دا کمی دنیا تاریخ جتا گوری تراوالا، تا دا جی سمر تاریخ معلوم دے دا چا تاریخ را لے، دا ابراہیم علیہ السلام دا زمانے خبر کے وائے آو، نا ابراہیم علیہ السلام خو نمرود تا صرف دا دین دعوت پیش کو، لیکن چی دا غصر دا خبر جواب نو نو ابراہیم علیہ السلام اور تاو اچھا، نا دا غد مرگ منصوبے جوڑا کرو، دا دا کم یو پیغمبر خبر کہ دا شعیب علیہ السلام خبر کہ لنخرجنک من ارضنا او لتعودن فی ملتنا، ویا بس ما دین منی او یارد دیز مکن او باس، ہر پیغمبر تا ولو لا رحتک لرجمناک، دا قام قبیلہ و دا خاندان دے کنی پکانو بمیشتے وے، موسیٰ علیہ السلام خبر کہ موسیٰ علیہ السلام خود فرعون پا دربان کے صرف خبر کہ اخو دا اللہ تعالیٰ دا توحید خبر کہ، او فرعون وی ذرونی اقتل موسیٰ ولیدعو ربہو، او پرے میرے دا موسیٰ علیہ السلام وجنم، او دے دخپل رب تاوازو کی، عیسیٰ علیہ السلام خبر رکے، نو عیسیٰ علیہ السلام کو خلقو دا دمرا دا وعظا دا نصیحتا دا منی دا محبت خبر رکے، ولی چی اخو طول منہ منہ و رحمت او محبت محبت خبر اے گا، خو ترخہ خبر اڈوانا خود اگی باوجود دا گر یہودیان ہم پرے نخود رومیان ہم پرے نخود، او پخپل خیال کی پانسی کو، دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبر رکے، نو نبی علیہ السلام پا مکہ معظمہ کے لئے چا خلاف دا سے کاروائی کرے ہو، پا چا پسی سڑی لی گلے ہو، ابو لہب دیر زیاد تنگ کرے ہو گاوانڈی ہو، چا خپلو مرگرو تے ویلی ویجو دے ابو لہب کپرے بیگال روڑے، نوالا بیراوڑے ہو کہ نبیراوڑے ہو، نبی علیہ السلام کو چاہ دا جواب اجازتن نو ورکو، چاہی کم ظلم کو دا آگی ظلم دا جواب اجازتن نو، آخر کار دی دا نبی علیہ السلام دا قتل منصوبہ جوڑا کراو، دا نبی علیہ السلام دا کورنے گیروا چولا، او بیان نبی علیہ السلام آغیزہ دا مزاحمت نا بغیر غلے گندی ہوئے تو علتا تی پغار کی دور از ناستو، او بے یو بلے لار دا سی اختیار کر چاہنا عام لار نوہ، بے با مدینہ منورہ کی بیان پری خودو، دا دا بدر دا غزا خبر برستو راش، نتو دونہ دا زانہ خو بلکل دا سی مجھوڑا وچے
ار وخت ير جی بس جی نظم خو جی دا مطلب نه دی مو خو نه صفا خبره کو کم سے کم خپل کیس خو صحیح وا تو سره جزه معذرت خو هانه لهجه اختیار کم او زدا سزان بالکل لا سید بوډی زوی کما نو بیا ما سو پریری نو قران دی ویلی قران خدا وی جن دی پریری ولا یزالون یقاتلونکم پریری دی نه وجن دی او ذکر وجن چې سو پور تا د خپل دین نه واپس شوینه ندا دو درے خبر زین کے کینا بے وہم بدعوکم اول مر پاتے شدہ خبر جی خلق پدے با ندا اعتراض کی جی اسلام خود خون ریزی دین دے غور اسلام کی دا قتال خبر دی او دا غزا خبر دی او دا جہاد خبر دی نزان تا نگوری جی دا ستاسو سر کمی کمی خبر دی یعنی دا پخپل چی اتیان پا بڑکی او دا لوی لوی ملکون تباہ برباد کرو پا کرورنو خلق ملک دا عراق بچو سگو نہ کرے دا پلکونو بچی تاسو ملک کرے دا فلسطین خلکو سگو نہ کرے دا دا غزے والے سگو نہ کرے جو ڈوڑے وطن نہ پری دی دوائی وطن نہ پری دی معشومانو دا خوراک سامان ورتا نہ پری دی سوک جو تش سامان ورتا اوڑی دا نہ پری دی دا اس دا مصر دا مسلمانانو سگو نہ دا یہودیان پسر ناس دی دا دی دا یہودیان دی تاستا با پتی برادی پرون حلف جت کرے دا فریمیسن فریمیسن دجالی تنظیم دے باقیر دجال تپارا کار کئی فری میسن پٹول دنیا کے دا سی سی او دا برادی او دا قسم خلق دا ادلی من دا داغی خلق دی نانا ہوتا پری دی نا ہم دا اخپل فوج دے چی پتائی را لگیا کڑے دے وجنی در با منز کے ہم دے وجنی او منز کے نیچے منز کے او وجنی دے تو با بل سو کے دے منز دا من توبہ ہو باسے پا منزر کے دے موجنی او الزام الٹا پا اسلام مانے لگے چی اسلام دا قتل او دا قتال دین دے راضی چلے گی صاحب کتاب کو مولانا مناظر احسن گیلانی رحمہ اللہ فکر بیان کر دی اگر وہی جد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دے طول زمانہ کے چپاگے کے 27 غزوات نبی علیہ السلام پا خپلہ کر دی او دے 47 نزیات سریعے او لخکر نبی علیہ السلام دے دشمن دے پارا لے گلی دی خو پا دے تمام غزاگانوں کے دا دوار طرف نا دا نبی علیہ السلام پر زمانہ کے 1018 کسان وجلی شوی دی 1018 کسان 259 پاگے کی مسلمانان شہیدان شوی دی اور 759 پاگے کی غیر مسلم مل دی اور دا نبی علیہ السلام دا وفات پورے دا 1,000,000 نزیات مربع میل علاقہ کے امن قائم شوی ہو تو نا دنیا پر تاریخ کی رہ ثابت کا چھ دا 1018 کسانو دا دوار طرف نہ دا 1,018 کسانوں پا مرگ بانے پا 1,000,000 مربع میل کی دمرا امن قائمی گی تا پا کروڑوں دا خلق ملک رو اور بدمنی اور اس طرح دا نورم زیادی گیا اور نورم وجنی لگے نا پا اسلام بانے دا اعتراض کول دا بالکل دا یو بیزا اعتراض دے دا دے 2003 کے دا امریکے دا دے بش یو پیر دے پیر دا غنم دے جیری فالویل دا پا دے عربو کی دا سبتی کے ما فرقہ دا سبتی دا پا حقیقت کی پا 1932 کی دا پا 1831 کی دا پا امریکہ کی یو فوجی دا فرقہ جوڑا کردے دا اگا فوجی پا حقیقت کی یہودی ہو اگا دا چلو کو چا اگا ویج دا عیسائیان او دا یہودیان بیو کو دا دی مسلمانان و خلاف نا اگا یہودا سی فرقہ جوڑا کردے چا اگا یہودی عیسائی جانتا ہوئی دی پہ حقیقت کی یہودیان فزان توی عیسائیان اگر جری فالویل داغی او دیر لوی سکالر دے او پا دیر ریڈیو او پا ٹی وی بانے دیر زیاد تقریرون او دیر پرگرامون اکی پا امریکہ کی اگر یو تقریر رکو پا 2003 کی بی بی سی لاغی یو انٹرویو ورکڑا اور آگے انٹرویو کے اگر داوی چی پا دنیا کے درے غٹ خلق تیر شوی دی یو محمد دے صلی اللہ علیہ وسلم اور یو عیسیٰ علیہ السلام اور یو موسیٰ علیہ السلام وہ موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام دا امن پیغمبرانو اور عیسیٰ علیہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم چھ دے دا دا دہشتگردے اور دا وینی تو یولو دا قتل و قتال اور دا خون ریزے پیغمبرو اے دا خون ریزی کردے دا پا دنیا کی ما دا آگا نا تپو سکو اور دا آگے یو دیر اگدہ کی صدہ باہر حال وہ آگا لگو سا پورے ما دا جواب نا دیرا کردے ما دا تپو سکو جدا نور خبر خبر بیا کو پا ای میل میں دی تپو سکو دا نور خبر ببیا کہ جی موسیٰ علیہ السلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا دہشت گردے اور دا بدامنے خبر کرے دا کہ امن خبر کرے دا خدا را تو وہ ہے چستان وینا مطابق عیسیٰ علیہ السلام خدا امن خبر کرے دا
عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام خو بالکل چا سره جنگ نه کړي، نو دا راته وایا چې عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام په خپل مرګ مړ دی، نو بیا راته قبر وخایا که دی ژوندی او اسمان ته ختلی، نو دا صلیب د غاړې نه کوز کړه، بیا د اسلام خبره او د قرآن خبره ومنه، او که نه دا چا وجلی او پانسی کړی لکه څنګه چې د عیسایانو عقیده ده، نو دا راته ووایه چې دا امن دا پیغمبر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام چا پانسی کړی دی، او چې د امن پیغمبر پانسی کړی دی، پیغمبر چې ټول دنیا لی د امن خبره کړې ده، دا لوی دهشتګرد او ټیررسټ دی او که نه دي؟ خو زما د دې خبرې جواب تر اوسه پورې هغه نه دی کړی، او تاسو به حیران شئ الله تعالی داسې خلک را پیدا کوي په دې برطانیه کې چې د دې خپل چرچ دی، دا د هغه کیتولک چرچ سره متعلق نه دی، د برطانیې خپل چرچ آف انګلینډ دی، د دې چرچ آف انګلینډ یو سربراه دی، روون ویلیم د هغه نوم دی. هغه روون ویلیم په 2008 دسمبر کې هغه یو بیان ورکړ، هغه وویل چې محمد صلی الله علیه وسلم چې په ټوله دنیا کې د امن دپاره په یوازې کم کار کړی دی، دا په دنیا کې هیچ چا نه دی کړی، او محمد صلی الله علیه وسلم د امن پیغمبر دی. ګوره الله تعالی کله کله په هغې کې داسې خلک را پیدا کړي. دا قرآن چې مونږ ته وایي که نه چې لتجدن اشد الناس عداوة للذین آمنوا الیهود والذین اشرکوا ولتجدن اقربهم مودة للذین آمنوا الذین قالوا انا نصارى ذلك بان منهم قسیسین ورهبانا وانهم لا يستكبرون. په دې کې دا قسیسین او دا رهبان دا قسمه یو خبره دی په ذهن کې شته. نو هغه روون ویلیم دا خبره وکړه، او هغه تر اوسه پورې په خپله خبره قائم دی. او دویمه خبره ورسره هغه دام وکړه چې هغه وایي چې اسلام دومره د امن نظام دی، او په اسلام کې دومره بهترین قوانین دي چې د دنیا د امن لپاره د هغې نه بهترین قوانین نور نشي کېدی، او وایي چې که زما وس کېدی نو زه د برطانیې حکومت ته اپیل کوم چې په برطانیه کې د اسلام څه قوانین نافذ کړي چې دلته امن راشي. دا د حق پرستۍ دا بعضې خبرې کله کله د چا د خولې نه پکې راوځي. دا اعتراض بے ځایه اعتراض دی چې نبی علیه الصلاۃ والسلام د وجې نه خونریزي زیاته شوه. تاسو ته به پته وي، یو مثال بل ویم، نبی علیه الصلاۃ والسلام د جنگ یو مقصد و اصول مو او یو مقصد مو، لکه علامه اقبال چې وایي جنگ شاهانه جهان غارت گریست، جنگ مؤمن سنت پیغمبریست. د دنیا حکمرانان چې جنگونه کوي نو دا لوټماران او ډاکوان دي، دا شکمار دي، دا د شکر لپاره جنگونه کوي، او جنگ مؤمن سنت پیغمبریست. مؤمن چې جنگ کوي نو دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سنت تازه کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په کوم عمر کې جنگ شروع کړی دی نو هغه د جنگ دور نه و، هغه د جنگ عمر نه و. 53 کاله کې خو نبی علیه الصلاۃ والسلام مدینې منورې ته هجرت وکړو، په 55 کال باندې د بدر غزا وشوه چې د نبی علیه السلام عمر 55 سال و. 55 سال عمر ته چې څوک ورسېږي نو هغه خو بیا آرام کول غواړي، او په دغه وخت کې الله تعالی نبی علیه الصلاۃ والسلام ته یوځه اوس میدان ته، او دا جنگونه بیا نبی علیه الصلاۃ والسلام د هغې نه بعد کړي دي. دا د نبی علیه السلام څه ذاتي خواهش نه و، څه ذاتي شوق نه و. نبی علیه الصلاۃ والسلام د مخکې نه هم په جنگونو کې ډېرې حصې نه دي اخیستې، معمولی معمولی چې بالکل قبیلی هغه جنگ فجار کې لږه غوندې حصه، یا چرته په یو ځای کې د ابو جهل سره یو ځل یو جګړه چرته کړې ده. دا خبرې ما نه ډېره مزه را کړې وه چې په بدر کې کله ابو جهل مردار شو نو نبی علیه السلام ورته وی ګوره د ابو جهل سر راوړی، سر خو ته عبدالله ابن مسعود کټ کړی وو، اباډی را پیدا کړ. اباډی چا نه پېژنده؟ نو صحابه کرام د خدای پیغمبره مونږ خو هغه اباډی نه پېژنو، څه نښه پشته نه و، څنګه به وپېژنې چې دا د ابو جهل باډی ده؟ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم سوچ وکړو، وی یاره وی دا څه وکړې؟ وی دا خې زنګونې نه لري، د خې خپې دا زنګون، وی په دې زنګون کې یو ډېر د زخم یو نخره ده، پخوانی زخم. صحابو دې تپوس وکړو، د خدای پیغمبره تاسو ته څنګه پته ده؟ وی دا چې مونږ کله هلکانو ځوانانو یو ځل یو دعوت و، په هغه دعوت کې داسې نامناسبه خبره وکړه، خبره په ما بده ولګېده، ورپاسېدم پسې پرې دواړو لاسو کې مې اوچت کړو، د ځمکې مې راوبغاو، او هغه کونډی پر ځمکه ولګېده، او هغه کونډی ماته شوه. وی وی ګوره ویل ده په دې ښې کونډی کې به داسې نه ښیي. دا خو ټیک شو، یو قبایلي جوان دی، لیکن داسې جنګونه چې کوم د جاهلیت جنګونه دي چې پایې کې خلک غارتګري کوي، پایې کې خلک لوټماری کوي، داسې جنګونو کې رسول الله سلم چرته حصه نه ده اخیستې. او دا د جهاد میدان نبی علیه السلام د 55 سال نه بعد بیا په دې میدان کې راغلی. دا خبره ذهن کې کښېنول غواړي
چې بیا د دې جنگ مقصد څه و. دو خبر ذہن کے بالکل سادہ کے نو سادہ. اول خبر دانا چھ اسلام جنگ واڑی ذکر چھ بل سوک جنگ نہ پریری بغیر تو جنگ نہ قلاری گی نہ اسلام ذکر جنگ واڑی جنگ ہو پدے نہ ختمے گی چاہ اگر جنگ گئے اسے بہت قلار ناستم پدے کو جنگ نہ ختمی جنگ ہو پدے ختمے گی چاہ جنگ گئی نہ زم جنگ حکم زم نہ جنگ بجواب کے مقابلہ حکم اور قرآن ماتویلی دی چاہ دن پری بد اللہ نہ بغیر زیادہ رشتہ خبر دبل چاند شکے دے. البتہ دار جی اسلام پہ جنگ کی اصول لری اسلام وہی معشومان بن وجنے خز بن وجنے بڑھاگان بن وجنے عبادت گزار بن وجنے مزدوران بن وجنے کورونا بن روانہ وے وور بن لگوے باغونا بن تالکوے پر امن خلق بانے با گزار نہ کوے پر زخمی سڑے با نہ وجنی چیز چراپری ہو تو بیا بھی گزار نہ کہ روچتے داغے علاج بکے لوٹ ماری بنا کے خز و بے عزتی بنا کے نہ کور نہ چار دیواری ہو چادر ہو چار دیواری اور تحفظ دا بنا مجروح کے ار اچھا سر بجنگ کے جسوک در سر جنگی گی. اولن اصول دا بے اصول دا دی چھ جنگ دے و مقصد دا پارا دے تو دے غیر مسلم ہونا تو پوچھو کہ استاد جنگ سے مقصد دے دا اگر دا جنگ مقصد سوار دینا بل نشتا چی اگر لوٹ ماری ہو کی اگر خلق با وسائل و قبضہ ہو لگئی پسمک و قبضہ ہو لگئی پتیل و قبضہ ہو لگئی پسمونہ قبضہ ہو لگئی پا گیسون و بانے قبضہ ہو لگئی نو دا دوی دا غیر مسلم و خلق و دا دے جنگ ہر سوک چی نو دا اگر دا جنگ مقصد لوٹ ماری دا داکہ دا دا خلق با وسائل و قبضہ لگو اللی دا خلق و دخلی نوڑے را شکو اللی او دا پیغمبر دا جنگ مقصد سدے امن قائم اولی دا پیغمبر دا جنگ مقصد دارے لکتا تا چی ماوی 1018 کسان دا مرگ پا نتیجہ کی پا 10,00,000 مربع میلز مکبانے امن قائم شو. یہ واقعہ دا عمر ابن عبدالعزیز پا زمانہ کرالا تا سب حیران شی دا عمر ابن عبدالعزیز رحمہ اللہ پا زمانہ کی پا سمرقند بانے دا مسلمانان فوجونا ورلو قطیبہ بن مسلم دا طول دنیا دا مسلمانان دا دی مشرقی علاقو جرنیلو دا درے کسان دیر لوی جرنیلانو دا یوی مدرسی طالب علمانو محمد بن قاسم رحمہ اللہ او قطیبہ بن مسلم او طارق بن زیاد. طارق بن زیاد آغا مغربی علاقی تلال آغا مراکش او سپین او دا علاقو تلال محمد بن قاسم دلتا زمان دے بر صغیر او دے مکران او ہندوستان او ملتان او دے علاقو تلال سنتا او قطیبہ بن مسلم جدے دا دا آذربائیجان او آرمینیا او ترکستان او دے علاقو تلال بخارا او سمرقند تا دا غدری مشہور دا مسلمانان و فاتحین اگر چی دا غی انجام بیا دا حکمرانان دا لاسا سشو فاغی بیا بحث نکل نا قطیبہ بن مسلم پا سمرقند مانی فوجونا ور وستلو سمرقند فتح کر دا سمرقند خلق را لیل عمر ابن عبدالعزیز رحمہ اللہ تے شکایتو کو او تیویج استاسو دا اسلام طریقہ دا دا چی تاسو پا دشمن پا قلابانے او دا دشمن پا وطن بانے ورزے نستاسو طریقہ دارا چی تاسو تا ویلی شوی دی استاسو اصول داری چی تاسو بمخ کی اغیل وارننگ ورکے ورطبو ہے جی یا مسلمانان شے یا جزیہ راکے او یا جنگ تا تیار شے لیکن استاسو جرنیل چرا غلے رہے او زمون سمرقند قبضہ کو اگر مونگ تاڑو سر نا وارننگ نا دے راکڑے حضرت عمر ابن عبدالعزیز جمع بن حاضر الباجی یو عظیم انسان پاگ زمانہ کی اوڑے لوی قاضی ہو اگر تے خط لکھو بہتر دی قاضی شوی در دی فیصلہ شوی فیصلہ بتکے او دا جرنیل دا مسلمانان قطیبہ بن مسلم ممکنے او دا دے سمرقند دا چکم غیر مسلم خلق دے دا بم بخامخ کرے او دا دوالو بیانات بواو رے فیصلہ بہو کی جمع بن حاضر دا مسلمانان جرنیل قطیبہ بن مسلم کی ناس او خواہ ورسرہ فریق مخالف چلے اگر دے سمرقند مشرکان دی خود مسلمانان فاتح جرنیل چھے دا مسلمانان پا دریو بر اعظمون بانے قبضہ دا او دیر لوی و حکومت دے معمولی ندے خود غیر مسلم خلق و خبر اوری اور جرنیل با مقابلہ کی دوالا فریقین ناس دے جرنیل ہم دا مسلمانان ناس دے وغم ناس دے اور جمعہ بن حاضر ورطوی وائی اتاس اعتراض دے ویدھا مونگا ماغا اعتراض دے چھے مونگا عمر ابن عبدالعزیز طویلی پا دق خبر پوئی گو کہ تاسو دا خپل وصول خلاف ستاسو دی جرنیل پا مونگ بانے حملہ کرے دا دا مونگ زی قبضہ کرے لہذا دا مونگ دا دی وطن نخبل فوجی نوبا سے جمع بن حاضر رحمہ اللہ
د قتیبه بن مسلم نه تپوس کو ته سره هغه وی واقعي دا کار خو ما کړی دی ما خو دې ته وارننګ نه ور کړی وی بیا بغلش جمعه بن حاضر فیصله وکړه جرنیل ته وی چې قتیبه بن مسلم اوس خپل فوجونه د سمرقند نه راوباسه فتح شوی قلاګانې فتح شوی ملک خار او داغه قلاګانې او داغه مورچې وی بعد دی جن خپل فوجونه واپس کړه هغه ځای نه ورسه چې کوم ځای کې تر دې دی د فتح نه مخکې وی بس جرنیل دا ونه وی چې د عدالت خبره نه منم پاسېدو ځکه چې خدا الله د رضا د پاره خبره کوله هغه خدا الله د دین سپاهي و مجاهد و غازی و دا خو هغه خلق دی چې مونږ په دې فخر کوو مونږ د دې نمونه الو زړه نه ورته دعاګانې خېږي دا زمونږ اکابری زمونږ د تاریخ هغه عظیم خلق دی جمعه بن حاضر فیصله واوره ولا او قتیبه بن مسلم لاړه فوجونو ته اعلان وکړ وی بس پوزیشن پرې دی قلاګانې پرې دی مورچې پرې دی واپس راځی بس فوجیان لګیا دي خپل سامانونه مامانونه راغونډی او واپس را روان شو دا د دې دینه چې دا کوم خلک تلي و دي چې ورته وکتل چې دا خو رښتیا واپس ځي راله ورلی لار ونیوله وی نه نه واپس به نه ځی وی مو خو داسې خلک کتل مو خو داسې خلک غواړو مونږ ته خو اوس پته ولګېده چې واقعي چې هغه خلک چې په دنیا حکومت کولی شي نام تاسو یې تاسو ته حق دی چې په دې دنیا حکومت وکړي او راځی او تاسو او بے جمعہ بن حاضر تو ویل جمع خپل خبر او عدالت واپس اخلو او مونږ ته درخواست کړو چې تاسو دا مورچی مپرې دا کله تاسو دی چې څنګه فیصله تاسو خو خي او څنګه حکومت تاسو خو خي کوي مونږ دا تاسو دا عدالت او د انصاف پته ولګی دا مسلمان او مؤمن چې جنگ کوي د مسلمان او د مؤمن د جنگ دا طریقه را دی دا دغه مقاصد دي تاسو ته پته ده علامه اقبال هغه نظم بمویل محاصره ادرنا چې په ترکی سره خوا کې ادرنا یو علاقه وا چې په هغې کې دا جنګونه چې د یورپ سره او د ترکی په منځ کې وو هلته هم یو مسلمان فوجي یو علاقه قبضه کړه پایې کې عیسایان هم وو پایې کې نور غیر مسلم هم وو آخر کار د مسلمانانو سره راشن ختم شو چې فوجي جرنیل اعلان وکړو چې په دې قوم کې چې دننه څومره خلق دی د دې ټولو خلکو نه دا د خوراک سامان را جمع کړي ځکه چې فوجیان مقابله کوي که مسلمان دی او که غیر مسلم دی او دا خوراک ټول را جمع کړي ځکه چې د ټولو نه زیات ضرورت فوجیانو ته د خوراک دی لیکن دا هغه ادرنه خار چې کوم قاضي وو هغه فوراً پاسېد وی دا حکم نه اسلام د شریعت خلاف دی اسلام کې دا نشته چې به د غیر مسلم په مال باندې قبضه ولګي او د مسلمانانو جرنیل ولګېد او بیرته هغه اعلان واپس واغسته او بیا هغه د مسلمانانو چې هغه فوجیانو چې کوم د کورونو نه کوم د خوراک سامانونه را جمع کړي وو هغه عیسایانو ته وه یهودیانو ته بیرته واپس کړو دا خو اوس هغه بل اورده نه خبره ده دا د اسلام بنیادی مقصد دی ښه اسلام دې دپاره جنګ کوي ته د کوم مقصد دپاره جنګ کوي یهودي د کوم مقصد دپاره جنګ کوي یو خبره دلته په ذهن کې بلم کېنه وه هغه خبره دا ده چې نن سبا د مسلمانانو د جنګ نه د واپس کولو دپاره او دا جنګ مسلمانانو ته د بد ښکاره کولو دپاره مختلف حربے استعمالی گی مختلف طریقے استعمالی گی پاگا طول خبر ہو پدے کہ بحث نکی گی یا وہ خبر آپ زین کے کہنا والغواڑی اگا دا چی اگی باقیدہ یو منصوبہ جوڑا کردے گا پا یورپ کی آ منصوبہ دا جوڑا کردے گا چی پدے مسلمانانو کے مو خودیر کوششوں نہ اکڑا دا مرزا غلام احمد قادیانی پشانتے او د پرویز پشانتی او د اغی د فکر پشانتی بے شمیر نور خلقم پدی مسلمانانو کہ منگا خوارک رچی اغی د جہاد خلاف د خلق دا ذہن برابر کی خو یو طریقہ اغی بلے جو بڑا کرا اغی دا وی چی اصل اسلام اغلے چی کم صوفی اسلام دے صوفیت چی دے دا دے اسلام بہترین ایڈیشن دے او دا اغی دا بارا دی کوشش کئی چې د اسلام دو ایڈیشن دی یو هغه ایڈیشن دی چې مولانا مودودی او سید قطب شهید پیش کړی دی چې هغه دی د جهادي ایڈیشن د دې فکر دار چې دا مولانا مودودی او سید قطب شهید او حسن البنا شهید دې قسم خلکو چې د اسلام کوم تصور دنیا ته پیش کړی هغه جهادي تصور دی دا جهادي تصور مونږ ته نه دی قبول مونږ اسلام تصور مونږ ته قبول دی هغه تصور چې کوم صوفي تصور دی او دا غیر پارا بیا رسول اللہ لوی کار غیب دنیا کے داو کو
چدا دنیا دا پخوان چکم دا صوفیا دا مون پر وطن کی تیر شبیو دا غیر خبر دیر زیات را اجاگر کئی او دا ہر چا دماغو کی دا خبر اچھئی چی اسلام خم اگر ہے چکم صوفیا و دنیا تا پیش کرے رہے او تاستا با پتہی چی دا مولانا جلال الدین رومی رحمہ اللہ مولانا جلال الدین رومی تاستا با پتہی پا 2005 کے پا امریکہ کے سروے شوی وا چی دا امریکی دانشور خلق او انٹلیکچول خلق او پوی خلق چی دا اسلام متعلق کم کتاب گوری اگا کم یو دے نو دا 80% نزیات خلق ویلیو چی منگا دا مسنوی دا مولانا روم گورو دا مولانا جلال الدین رومی دا اصل کی دا مسلمانان دا خبر اخکارا کولا چی تاسو دا مولانا روم مسنوی گو رہے تاسو زکر چی اگر دا اسلام صوفی ایڈیشن دنیا تا پیش کئی چی پائے کی جنگ و جگڑے و قتل و قتال و غرب و غرب و حکومتون آغستل و پا فوجون قبضے لگا والا و وصلیست دا کسی پا کی نہیں بس صوفی معنی دارا کہ بس زان لگوٹ کی ناسی ہوئی یرا بس در طول نگٹ غلطے پا ما کی دی کسو کو توی را دنیا خو طول پا گم رہا یرا جی در طول نگٹ غلطے پا ما کی دی خدای را زمان اصلاح ہو کی جی زمان اصلاح نیشی بھی نزبت بلچا پا اصلاح سو کم بس جی گوٹ تزور پا کار دے دا دی خلق و تصور دار ہے لیکن زخو پا دی بانے حیرانیم چی دا دن تصور دا یو تا پوسو که یو تا پوس چی دا را تو ہوئے جی دا مولانا جلال الدین رومی او دا غب شانی دا نور و صوفیاو دا دی ماخذ دا علم سو دا علم نکم کتاب نہ حاصل ہو مولانا جلال الدین رومی چی خپل مثنوی لکلی دا 6666 شیرون لی دا غی ناغس دی ہست قرآن بر زبان پہلوی مولوی مثنوی معنوی قرآن تفسیر دے معنوی مثنوی دا قرآن تفسیر دے نو چی دا چا ماخذ قرآنی چی دا چا دا توجہات و مرکز دا اللہ ذات او دا غین آباد دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیرتی نو تو دا سنگا پا دو معنی تقسیم ہے کہ دا مولانا مودودی فکر رہے دا غین ماخذم قرآن و سنت دے کہ دا مولانا جلال الدین رومی فکر رہے دا غین ماخذم قرآن و سنت دے دا تو کہ تو دا جنا صرف واضح و نصیحت نماوی دے کہ دا صوفی مذہب زان لے ایڈیشن تاجت نشتا اگا مجاہدین دا آیتون بتووی دا مجاہدن دا کار دے قرآن پر سورت توبہ کی دا ہوئی چی دا غزا کی او دا جہاد کی دا کم خلق دے وی التائبون العابدون الحامدون السائحون الراکعون قرآن خدا دوارا تصورون یوکی تا تما قبل ورزوی چی دا خبر غلط دا چی مومن او جانباز او مجاہد دیتا ہوئی چا غب پا وسعت افلاک کی تکبیری مسلسل ہوئی او دا غب مقابلہ کی صوفی دیتا ہوئی چا غب پا سجدہ پروتی او سبحان اللہ الحمدللہ بوئی دا دوارا تصورنا دا یو بل پا مقابلہ کی ندی دا یو تصور دے دا مجاہد اغم دے چا غد اللہ تعالی تسبیح کئی پا سجدہ کی او دا مجاہد اغم دے چا غد ورز تورا غستی او دا اللہ دا دین دا غلبی دا پارا دا کفر خلاف ولاری رہبان اللیل فرسان النہار رہبان اللیل فرسان النہار در صحابہ کرام تہجدونم دے صحابہ کرام کول دا فکر آخرت دا ٹورن لوین منم بغا صحابہ کرام بہترین ذاکرین بہترین تہجد گزار بہترین تلاوت کون کی دا آخرت دا یرے نا جڑیدون کی دا قیامت دا یرے نا جڑیدون کی دا اللہ دا نا فرمانے نا یریدون کی اور دا خلقو چاہی دا ورزی تورا مغستے وا دا دو خبرت جدا کے ولے دا دوالا خبر دے بلنے جدا جدا ندی اگا صوفی دا بیلا خبر دے طریقہ کار دے پا یو وقتی با یو سڑے واضح و نصیحت کئی پا بل وقتی با اگا سڑے میدان جہاد کی علامہ اقبال تا صوفی وی علامہ اقبال تا صوفی وی نو دا علامہ اقبال خبر تا دے جہادون پا مقبارہ کی تا دا علامہ اقبال خبر نا دا اوری دلی تا دا علامہ اقبال نا نی خبر جا علامہ اقبال دا جہاد سمر بہترین تصور پیش کرے رے علامہ اقبال دا مغرب پا بارے کسی تصور پیش کرے رے علامہ اقبال تا تسوئی تا نا پیجنے علامہ اقبال دے وینا جی علامہ اقبال ام صوفی ہو نا قدا سے صوفی خدا سے صوفی خو زمیم دا صوفی خو بیا زمیم سنگ چا علامہ اقبال صوفی نا دا کوشش دا کئی چا پا دی مسلمانانو کی دو ڈلے را پیدا کی چا یو ڈلے دا سی چا اگر وہ یہ لکا منگا صوفی ازم طرف تروان جو او بلے ڈلے دا سی چا اگر جا صوفی او جہادی دا دوال فکرنا دا پا حقیقت کی یو فکر دے دا دی ماخذ یو دے دا دی سورس دا یو دے دا دی ذریعہ دا علم یو دا دا دوار جدا کی گی ننے یو بلنا ماخذ دا دوار دا علم قرآن و سنت
دا داغی تصور دے چھے دے طریقہ بانے با مونگ مسلمانانو کی دا فکر عام کو او داغی پا نتیجہ کی برد دے جہادی فکر نا. لیکن تا سو گورے چھے الحمدللہ کم خلق کی جی دا دا مصر مسلمانان چھے راوتی دینا سکی التپاغا تحریر سکوائر کے چھے کما تمرد والا را. تمرد ستا ہوئی تمرد مانا بغاوت سرکشی شیطانت نو دا شیطان جنٹان چھے راوتی دینا سکی میدان رابع العدویہ مومنان مسلمانان لکون پا تعداد کیا سکی امنزو نہ کی اگا تلاوتو نہ کی اگا تسبیحات ہوئی اگا ذکر کی دا جہاد دے حقیقت کی تدا سنگا جدا رہا تو کم صوفی آدھے تدا صوفی کم تصور پیش کے چھے قرآن تلاوت کی او منزو نہ کی او تحجدو نہ کی ہر معاملہ کے خدا آدھی دل غٹ صوفی تبل سوک گورے دا قسم تصورات مسلمانان کے نہیں چلے گی مسلمانان دا سے دم رم نری چھتا دا خیال لے جدا بجوڑ دا غزین بولا دا کلے نوے پیغمبر راولم او کلے ولا نوے نوے تصورات براولم او دا مسلمانان بپنی گم رہا کوم دا آگا خبر اس ختم شو دون خلقوں کسن سے شعور را پیدا شوے لے لہذا دے خبر نگورزان بالکل آگاہ ہو سوے چہ دا قسم خبری خلق کی او دے آیاتونو تا غکی دے دا دے آیاتونو سے خبری خو مخ کی تیری شبیم دے لکہ دا اولنے آیت فلا تطع الکافرین دا کافر خبر ممنع دا کافر اطاعت مکوا سکوا وجاہدہم بہی جہادا کبیرا او قرآن راوالا او دا دے پا نتیجہ کی او دیر لوے جہادو کا دا دے آیت تشریح مخ کی تیرے شیوا دا قرآن بیان ہم جہتی جنگ ہر لحاظ سر خپل تمام صلاحیتنا او خپل تمام وسائل میدان تا چول او پا ہر میدان کے دشمن مقابلہ کول دا دے جہاد کبیر یو جہاد اکبر دے جہاد اکبر جہاد اکبر ہم دا خلق پو یول دی اگر یو حدیث دے خلق دیر زیاد مشہور کرے دے حیران ام پا دے بانے چی مسلمانان ام داغی نس مطلب دا سے اخلی چی اگر داغی مطلب ندے بے حقی و حدیث نقل کرے رہے اگر جدہ دونہ پائے دے نا دمرا مضبوط دیم نا خلقو پاگے دے رہے ترازو نا کردی وہ فرض ہے کہ چاہے جو ٹک شو چاہے حدیث کی دار آگلی دی نبی علیہ السلام دے و غزان را واپس شو نو خلقو تیوی چی رجعنا من الجہاد الاسغر الی الجہاد الاکبر نونگ دو ورکوٹی جہاد نغٹ جہاد ترالو مطلب دار ہے جدہ دشمن سر جنگ دل ورکوٹ جہاد دے او دا پدیدہ کے کیناستل دا کے ناستل دا چرا واپس شنو بیا سکارے کہو مدینہ منورہ کے بعد بے خوبو نہ کول جہاد اکبر سو شو نو جہاد اکبر پا مدینہ منورہ کے امدقا دا اقامت دینو امدقا خلق پا قرآن پو یولو امدقا دا اللہ تعالی حدود نافذ کولو او کتبے چاگے تا خوی جہاد اصغر ہوئے ما دا جہاد اصغر معنی دارا چاہ خو وقت دے کنا اخو بکل یو کل بنائی دا جہاد خو ہما وقت دے دا ہما وقت جہاد تے جہاد اصغر ہوئے او کتوے جنا خاما خانا ناغی تخی وڑو کے ویلے رے نمائی او سری سر باس کے او ماں او توے چی خجت وی نا ناغی تخی بیام اگا میدان جنگ او دے قتال تخی بیام وڑو کے ہوئے نمائی چی وڑو کے ناغا با بیا کم قیمت ہوئی وی او کارا خبر دا ما استاد دو کالو ما شم در وڑو کے دے کنا او میخ غٹ دا میخ سدا زبان اللہ میخ در کم او دو کالو دا ما شم زوی دی مال را راکے والا با میخ بانے دا دو کالو زوی زکر دو کالو زوی خور کوٹے ما شم دے دا دوو کالو نا دا یو کالو غزوے زبا دا لسو کالو میخا درکم لنگا میخا نچے لنگا میخا درکم اتے غٹا دا نتخوے چے غٹی نو آگا قیمت والا ہے چے ولو کیا قیمت والا نہیں نستا دا یو کالو زوے بیا بھی قیمت دا دا میخا تی قیمتی دا نو را کرے پا دی میخا بانے دا زوے کنا نو ایلا پویا شو موس نو پویا والا خلقو بکے دا ستا کار دے ویدا جہاد اصغر دے جہاد اصغر دے تو جی وڑو کئی کل کل ورکوٹے شئی خدا یار جی چھ دے 45 لاکھ روپو جی پی کنا خو پا دے ٹیر کے دلس روپو ہوا نہیں نو بچلی گی نو دا تس خبر ہے کہ او دالے وے دلس روپو ہوا چھے پا ٹیر کے نہیں نو چلی گی نو 45 لاکھ روپو دے منڈے ہوئی کنا دلس روپو ہوا نو لس روپو ستا ہوئی پلس روپو پاوا ڈکی دا خدا پا دماغو کی چاہ چاولی دی چی دا اکبر او دا اصغر دا مانا دا تو ایک پا خبر بندی وجاہدہم بہی جہادا کبیرا او جہادو کردے کافران خلاف دا دے قرآن پا ذریعہ جہادا کبیرا دیر بے جہاد بیا چی جہاد کینو اللہ برا تلارم خی
تبه څنګه لارې وخی ما او تبه جزت پر یو چلامبو وهنه څنګه بلامبو وه چې شل کاله پر یو چ باندې لګی او لا شخ پی وی لامبو به یو ټکی میزدن کی او چې په وبو کې ورو ہاں ورودانگی ابو تھا نہ پلس منٹ کے بلام بو عزت کی ابو کی بھی عزت نہ تو جہاد میدان تو اوزا نہ بیا اللہ تعالیٰ ستا امرست و مدد کئی والذین جاہدوا فینا او آکسان چیغ جہاد کئی فینا زمونگ دا رضا دا پارا او زمونگ دا دن دا اقامت دا پارا نو لنہدینہم سبلنا یقینن منباغی تو خائی اخپل لارے یعنی لارے بورتا آسانی کو طریقے بورتا آسانی کو منگ بہت ادا سے گٹھنا ادا سے چلو نہ اخایو چپ دشمن بان باغ غالب راشی دا اللہ رضا بہت ملاوشی و ان اللہ لمع المحسنین او یقینا اللہ تعالی دا سے خلق مرگر دے چاہ مجاہدین مورا دا محسنین ترجمہ ما سے اکڑا مجاہدین تب ادا ترجمہ لدا زانا اکڑا میدا امام ابن جوزی کرے دا ترجمہ امام ابن جوزی بغدادی دا دیزے کے دا محسنین ترجمہ دا کرے دا و ان اللہ لمع المحسنین واللہ دا مجاہدین مرگر دے ان اللہ اشترا من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ دا اس گورا اللہ تعالی تا توئی چ دا ستا دا زان چ تا ایمانو او دا کلمی اعتراف دے او کو نو بیا خدا زان ستا زان نشو دا خدا پا ما بندر آخرس کر نو چ زد تا اس سویما چ سنگا کوا نو دا سی بکے اس یو شے چ تا پا چا خرس کی نو بیا دا اغا اختیار دے چا اغا پا کسی کئی نو اغا بکئی او چتو یو شے یو زل پا یو خر سے او بے دوبارہ پا بل چا خر سے او بے دوبارہ پا بل چا خر سے او چا پچا دے خرس کرے اگر توی دا مال راکا او توی نظر خو پا دے دا کار کن گاڑے دے پا بل شری خرس کرے او اگر توی دا چابی راکا او توی نظر ما خو لاور تا نمارا ما خو پا کی کار دے نسنگا پا کستا دا خو تا خرس کرے اس چتا ایمان رولو نو تا خپل زان پا اللہ خرس کرے اس چا اللہ بانے دے زان خرس کرے چا اللہ را تسنگا وین اس اغا سے با عمل کے پا دے خپل وجود نو اگر سنے نو اغدار ہے چل اللہ تعالیٰ وی ان اللہ اشترا من المومنین انفسهم و اموالهم بے شک اللہ تعالیٰ واغست دا مومنانونا دا غیزانونا دا غی مالونا بے ان لهم الجنہ دا دیپا بدل کے بدیل جنت ورکی او دیپا پدی مالونا زانونا سکی نو یقاتلون فی سبیل اللہ دیپا جنگی گی دا اللہ دا دن دا غلبی دا پارا دا مسلمان سر بنے جنگی گی دا مسلمان سر جنگی دل خو کفر دے چا سر بجنگی گی بولے یہودیان نہ پیجنے دا تیپا وقت کیوں دے بولے امریکانیان نینے بولے دا اندوان نینے دا نہ پیجنے جدے یہودیان دا پٹولے دنیا کے یہودہ جال خور کرے رہے ملکونے دا نہ قبضہ کرو تا تا پتا دا چھے عراق یہودیان دا نہ قبضہ کرے رہے افغانستان دا نہ قبضہ کرے رہے شام دا نہ دارے قبضہ کرو مصر دا نہ دارے قبضہ کی نانخو لگیا رہے دا نہ ملکونے قبضہ کی او تے لگیا یارا یارا جہاد او دا جہاد بسنگ او دا کی کنا او زین خلق ہوئی منی او یارا جی دا نفس تر جہاد پکار دے او یارا جی زما ایمان کمزور رے یارا ستارا ایمان سونا کمزور رے دا بنی اسرائیل نوں ڈیر جات کمزور رے بنی اسرائیل موسی علیہ السلام تو ویلو اللہ تعالی و تویل دے فرعون خلاف ورتا فرعون خو غرق شو دا ور تویل لا شر دے عمالقہ او خلاف جہاد او کے تاس خو یہ بصورت مائدہ کے او دی بیاوی فذهب انت و ربک فقاتلا انا ها هنا قائدون ستا استا رب او جنگے گے من بدلتا ناشو چکل تا شو مل قبضہ کے من بدلتا تیار اس بلستنے ملستنے شٹکڑی او بد بد ہاں تو گبے کو در زوبہ او دا خلق دی دی خلق تا اللہ تعالی وی جہاد کے او دا ار خلق دی پیغمبر علیہ السلام موسی علیہ السلام تے وی چ بوتانی ولی دو وی یا موسی جعل لنا الہن کما لهم الہ وی موسی علیہ السلام دا شخ کلی کلی بوتان دی مون لدا سے نہ جوڑے چ من نہ مت سجدے کو پتہ نہ لگی سجدے کو چ چاتے کو وی دا سر علیہ بوتان جوڑ کا دا قوم چ دی ایمان نہ دمرا بے بہرو خدا دے باوجود ایماندار ہوئے نے کہ دوتا خود دمرا کمزور ایمان والا او چاہی خپل پیغمبر تاوی مونگ لبود جوڑ کا تو پدی مسلمانان کے ما تا دا سی خودے شو چی خپل ایمان تاوی چی ما لبود جوڑ کا پیغمبر خو پریدا دا سی دا بیکار نا بیکار مسلمان رات او خایا چی اگر خپل ایمان تاوی چی ما لبود جوڑ کا نا دا مسلمانان دا بنی اسرائیل نا دیر زیاد بیکار دی جہاد خو یو فریضہ دا خدا یو خب تپوس بدر نہ بولو کم پا کمزور ایمان مانے جہاد نکی گی دا دامی او منلا بالکل سو فی زد دا سرادو خبر نکم خو یو تپوس رب حق لرم اغا دا چی پا کمزور ایمان منز کی گی انزا چیزی منز عبادت دے نو کم ایمان چی پا غی کمزور ایمان سرطا منز کے
منز عبادت دے کنا نو دا ایمان در یہ منز دا پارا خو کافی دے کنا نو دا جہاد دا پارا ولین دے کنا کدا منز پر کمزور ایمان قبلی گئے ہوتے کہ دا روجہ پر کمزور یا لگا داتا ہو دا روجی نیسی ستا ہو سو ایمانون دا ببکر صدیق ہوند دی کمزور ایمان دے خو روجی نیسو کمزور ایمان دے خو سکو منزو نکو کمزور ایمان دے خو حجون لزو کمزور ایمان دے خو زکاتون ورکو نکاو نکو نہ صرف جہاد دبارہ کمزور ہے رے پتہ وہ لگے تھا جی کمزور ہے نہ رے خدا مرگ نہ یارے گی نہ مر نہ یارے گی نہ کارا میں وہ نہ مر نہ یارے گی او یہودی نہ مر نہ یارے گی یہودی اگر نہ مری ادھے وقت نہ دے جوڑو ہندو دے وقت نہ دے جوڑو امریکہ نے چراغ لے رہے راغ حسین عدل تلاتا پر ایک گاوان کے ناش دے نہ امریکہ نے رکھ وقت نہ دے جوڑ تو دے مر نہ یارے گی صرف دا. نو اول دا سر جنگ تا نہیں تکڑا او چی جنگ تا تکڑا شی بیا دا مسلمان خلاف جنگ تا تکڑای بیا لگا دا مسلمان خلاف جنگ خو گناہ دا کفر دے سباب المسلم فسوق و قتاله کفر دا مسلمان تا کنزل کول خو نافرمانی دا او دا مسلمان سر جنگ کول خو کفر دے نا امریکنے او یہودی نا بیجنے ہاں جی دا مطلب شو فیقتلون یقاتلون فی سبیل اللہ جنگی گی ودا اللہ دا دن دا غلبی دا پارا فیقتلون ندا کافران با وجنی ویقتلون و دیبم وجلے کی او چی کافران ملکی نو چرت بزی جہنم لے ندا جہنم خوبم دا کول غواری کن او خوب وگی پری خودن غواری پری دا چڈک شی کن او کتو جدا ولی زین ماہو تاوی جدا ماہو تاوی چی کافر شسا و مسلمان دی شی کن تاست ما دا خپل استاز خبر کری و وی خیشی او کی نا نو وہ دیوئی کلمہ کنے چاہ منی کرے فیقتلون ویقتلون وعدا علیہ حقا فی التوراۃ والانجیل والقرآن دا وعدا دا پا اللہ بانے ثابتا اللہ پا پسان من لی دا پا توراۃ و پا انجیل و پا قرآن کی ومن اوفا بی آہدیہ من اللہ او سوک دے زیاد پورا کون کے دے خپلے وعدی دا اللہ تعالیٰ نا نشتا فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به خوشال شے پاغ سودا چتا سودا اللہ سر اوکڑا وذلك هو الفوز العظیم او دا دیر الیا کامیابی اس دے مجاہدین صفت دتا کہ کتاب یا سوک پدے دو کنے کی چ مجاہد جدا شہر ہے صوفی جدا شہر ہے نہ نام د ٹول نلوی صوفی دا مجاہد دے او د ٹول نلوی مجاہد دا صوفی دے تار تصوف کرے خبر کم معنی جوڑا کر دے پدے ماو کے اس قران دا مجاہدین صفت کی چ مجاہدین سوک دی وہ مجاہدین اغدی التائبون چ بار بار توبی اباسی دا معنی ہے نا جی غلطی بدا مجاہد نہ نکی گی یار جی مجاہد الا کا گخ پکیری دالا زن تا غازی دالا مجاہد دے یا لگا ہم مجاہد دے نو سے جبریل علیہ السلام خونے دے وہ غلطی تے وشوا نو توبہ با اباسی کن التائبون دے نو دے ویلے جی غازی ہم دے تا وہ جی دا غنہ غلطی نکی وینا غلطی بتے گی گی توبہ با اباسی دا مجاہدین او غازیان اگر کسان دی دا دا غازیان اسی پتو نیز دکے چی بیار دا سوگدان نوئی العابدون مسلسل دا اللہ تعالی عبادت کی عبادت گزار نا عبادت گزار صوفی عبادت گزار تا ویکن دا عبادت گزار دا مجاہد دیکن الحامدون دا اللہ تعالی حمد بیانی سبحان اللہ الحمدللہ تو سبحان اللہ الحمدللہ ویل پکار دی مایاو کنا دا غازی سبحان اللہ الحمدللہ وی کن غازی دا کہتا ہوئی جی سبحان اللہ الحمدللہ بوئی اللہ اکبر بوئی دا غازی چا اللہ اکبر بوئی و اللہ اکبر نہ خبر ہے اللہ اکبر ذکر نہ لے نو غازی پا دے غازہ پا دے میدان کہ اللہ اکبر بوئی کہ دا الحامدون دا اللہ تعالی حمد بیانی السائحون گرزیدن کی دا اللہ تعالی پا دے دنیا کی دا اللہ دا دن دا غلبے دا پارا دا ندا جی زمان پا کلی راشنو اللہ بغذا کو ما فلسطین ہم زما کے لے رہے کشمیر ہم زما کے لے رہے افغانستان ہم زما کے لے رہے عراق ہم زما دے بوسنیا ہم زما دے اراکان ہم زما دے ٹول دنیا ہر ملک ملک ماس کے مل کے خدا ماس کہ زما دے خدے دنیا دے دا ٹول زما دے ہر دیکھ السائحون چ کم دے کہ وس کی گیا دے غزا تو زان تیار ہوا اور زخ تاس تو صفا خبر ادا کوم چڑیر لگ وقت دے بالکل میدان تیار دے تاسو ګوره د یهودیانو په نس باندې خود دجال لپاره بالکل هغې میدان تیار کړی خو مسلمان کاکا لا بل مسلمان کاکا ورته وی الله للو للو الله شو ودشه وی سملا سملا ودشه
یہودیان فرشت خفتا و دیو در کرشم او نازست بس وقت عقل زہیرت کی ایچ بول عجبیس چھ دا پرشتو مرگری زانتا ہوئے اگر اودو دی او دیو او لیو او شیطان او ابلیس در کرشم او نازست اگر با میدان کی گوردان کی ہوئی حاج علامہ اقبال وی حضور حق میں اسرافیل نے میری شکایت کی یہ بندہ حشر سے پہلے نہ کر دے حشر کو برپا. وہ اسرافیل علیہ السلام زما شکایت تو بولے دا دے چکم شیرو نہ ہوئی دا خدا قوم را پاسی بالکل دا خدا مڑی را پاسی پر مسلمانان اگر ایمان او دا جہاد جو جذبہ پیدا کی. وہ اسرافیل علیہ السلام وی دا خدا زما ذمہ داری دا خدا تا قیامت جوڑے. وہ ندا آئی کہ آشوبی قیامت سے یہ کیا کم ہے گرفتا چینیا احرام و مکی خفتا در بطحا. وہ آواز و تراغ ہے چھو والدہ سے دا قیامت نہ کم خبر ہے چھو گرفتا چینیا احرام دا خلی دشمنان خوراغل دی حرم ایدن نیولے دے او وہ مکی خفتا در بطحا او چھو دا مکی دا حفاظت داویدار زان توی نو آگا چھتا کہ خور پا کال کی او دو دے تا او دا کی دل نو تا او دے او یہودی لگیا رہے گا پٹولا دنیا بانے دا خوبی نہیں او یو ملک دنا لیو قبضہ کئی یو یو ملک لیو قبضہ کئی السائحونا دا ٹولا دنیا دا خلے رہے جسو پورے دیتا ٹولا دنیا تا خپل نہیں ویلی نارا پورے تا سنگا سنگا مقابلہ کہہ رہے یہودیان السائحون الراکعون الساجدون رکو کون کی دی او سجدہ کون کی دی منزنا کئی مجاہد دیتا نا ہوئی جی منز بہتا معافی مجاہد تمونز نہ دے ماں ہاں پا میدان جہاد کی دا ورس رشتہ جی پا جہاد کی دا منزو دا پارا ہاں دا جہاد دا پارا پا منزو کی ترمیم شو تاستا پتہ دا کن سورت نساء ویلے دے سورت نساء کو خزلم ویل پکار دی مرا سڑو کو پکار دے چی خامخا ویلے وی ہاں نوارا سڑے ملا سنگا مسلمان پا یو آیت کی دا سورت نساء سلور زل دا وصلی ذکر راغلے رے او دا وصلی ذکر چی پا یو آیت کی سلور زل راغلے رے دا سورت دا آیت پا کم سورت کی دے دا پا سورت نساء کی دے تو خوزان تا سڑے وے پاغی کی داری چی آگا پیغمبر علیہ السلام تو ہوئی چی وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمَ الصَّلَا چی تپا کی موجود ہے ومونز والا کے نو تاپا سے با یو سب ادری دی و باقی با دشمن تا ادری دی و بیا با غراشی و بیا بدلتا یو رکاتو کی او دا غزین بدلتا رازی و دا دیزین با علتا زی و یو رکات با کی او مونز بے نماتی گی ولی زکر دا میدان غزام و دا جہاد میدان دے نو پا جہاد کے ترمیم و نکو او پا منز کے ترمیم و کو مونز دیر ہم عبادت دے خود جہاد دا پارے با مانزہ کی راتلل والا جائز کلو. وَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا سورت بقرہ ہوا ہے فَإِنْ خِفْتُمْ کر دشمن با مقابلہ کے با میدان کے یر زیادہ ہی اور منز کے فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا کپا سوری نو منز کا ہو کپا پیادر آوانی نو جنگم کا ہو منزم کا ہو اور چی بیا بالکل نکی گی نسن چی پہ خندق کی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نقضا شو بیا بدا نقضا شی ما په یو ځای کې دا حدیث وایي او زموږ خپل رشتہ داران دي دا وایي په دې کې چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه په خندق کې منځونه قضا شوی او بیا دا غې نه بعد خیری وکړي وی مل الله بیوتهم نارا شغلوني عن الصلاه الوسطى خدای دې د کافرانو دا کورونه د ور نه ډک کی دې د بهترین منځونه نه محروم کړم. نو دا یو نږدې رشتہ دار ما ته وی مل وی دا به پکې نه ویلې مې ولي وی خلک بووی چې ګوره د پیغمبر نه منځ قضا شوی دی نه مې خود دې ما قضا شوی دی ته کہ پیغمبر علیہ السلام قضا پا بخاری کی رہا حدیث دے نو ولی تے قضا شرے ادھو ولی تے قضا شرے رہے ڈوڑے نا حضو باللہ دیرہ خوڑ لے وا نو بیا مانزو تا ڈوڑے نے لگے دے ستا خدا ستا نا خوپا دی مجھ قضا کی نا نبی علیہ السلام میدان جہاد کی ہو نو مائے اصل خبر دارا جستا پا کدا بلا خبر نا دا فخا ہا جی چھتا وے چھ پا دے جہاد کی ہو دا بلا دے پا کنا دا فخا چھ خو پیغمبر علیہ السلام لکافر تا خیرے مکڑی نو مائے خیرے خیرے تا خود کڑی دینو خیرے تبت یدا ابی لہب تبت یدا ابی لہب ابو لہب تباشو دا خیری دی کدوا دا کدا دوائی چی بیا یو بلتکو نو ابو لہب تو چی خیرے ہو نگی خو ختم نکی گی یا لگا پر وجہ کی با ختم کہ گا نا جی سورہ اللہ حب کی ہو نگی نو ختم بہوشی نو تبت یدا ابی لہب نو دے سمانا دا چی تبت یدا ابی لہب ابو لہب تا دے خدا ہدایتو کی دے مانا دا نہ نہ بولا وہ غرق دے تباہ دے دامت
او الامرون بالمعروف والناهون عن المنكر. مجاهدین دی ته وای چې امر بالمعروف و نهی عن المنکر بکئی. پرون دن امر بالمعروف و نهی عن المنکر ویلے. اول حافظون لحدود اللہ, او حفاظت کے ان کے لیے اللہ تعالیٰ دا حدود, دا اللہ حدود با پخپل نماتے او بلسوک بم ماتا ولو تا نپریدی ورتا. دا اللہ تعالیٰ مجاہد او غازی دیتا ہوئی جدا با دا اللہ تعالیٰ دا حدود و حفاظت کئی, دا اللہ دا حدود و حفاظت مجاہد کے ولیشی. دا دا مجاہد صفت دے, دا اغا مجاہد. نو تو وای جدا مجاہدم نہ دے او صوفیم نہ دے او متقیم نہ دے. نو تو متقی چاہتا وے, اتے جو تو متقی وے ابا اس ہاں سجالی متقی بھائی بیا سبئی جالی درواز زکہ نہ وے مچ بیا درے مرگری خپکی ہاں کنی دم مردان کی جسے خبر وے دا درواز بیا دا مان درے مرگری خپش زیم نہ دا مطلب دا نہ دے کو جالی. نو دا سی جی دا دین علاوہ جی کم متقی اغا ماسی متقی گنتکینو متقی بنائی سبئی ایسے متقی بھائی. متقی مطلب جیسے خڈڑے لگا ولیا وے راولے چخرو. والحافظون لحدود اللہ وبشر المؤمنین, او زیر ور کدا سی ایماندار ہوتا, ایماندار دیتا وے چ غزام کے او داسی پتون پکی بددا ایماندار دین اللہ دے مون ٹول داسی کینو. دا وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة, او جنگے غیر دا کافران و خلاف طرح پورے جی فتنہ ختم نشی. فتنہ سے تو وی بد فتنے لنگ دا خبر پر زین کی دا کی نوا چا اللہ تعالی وی فتنہ دا قتل نہ ډیر خطرناک شیرے. فتنہ دی تو وی چې خلق ته دا حق لارے بند کی او په ایمان هوا ہے چې په کوم ځای کې دا حق لارے بندی نو ال تصمر الوی ظلم ال تو دا خلق ضمیر قیدی الت خلق پر ضمیر فروشے خلق مجبوری الت خلق دا اللہ تعالیٰ نے بغاوت بانے خلق مجبور کی الت خلق دا سم لار نواوری دا خلق کو استحصال کی گی پدے یو فتنہ بانے کی یو گھنٹہ خبر سڑے ہو کی کنا الہ با پتا پا صحیح مانو کے پوئی شیخا پتا تا ما پا دو جملو کی ویلا فتنہ مانا دا کفر غلبہ چا دا غلبہ دا کفری نو سوچ کے وہ بیا با دا حق لار ببندی دا عدل و دا انصاف لار ببندی استحصال بھئی بیا با ضمیر دا خلق و ضمیر نہیں ضمیر با بیا مری بیا با خلق پا ضمیر فروشے آمادہ کی بیا با خلق تملق و چاپلوسی کی بیا با دا چا ضمیر جوندے نہ پاتی کی بیا با حق تا سوک حق نوی مدا فتنہ دیر خطرناک شیرے دے فتنے دا پارتا سو اجنگی گی او کتن جنگی گی نو اغدر سر جنگی گی او فتنہ در بانے غالبہ کئی بھی ویکون الدین کلہ للہ او دین ٹول دا اللہ شی دین پما کی مراشی پتا کی مراشی پٹول دنیا کی دین راشی ددی دا پارا بسکے ادی دا پارا جہاد کے چی دین پٹول دنیا کی راشی دا مطلب فئن انتہو فئن اللہ بما یعملون بصیر کدا خلق من شنو بیا اللہ تعالی ددی دا مرن خبردار دے اللہ وی سی پی جنم. دا صحابہ کرام پا اشور حرم کے پر جب پا میاش کی دا صحابہ کرام نے یو غلطی شویو یو سڑے و جلیو نو بد دے کافران یو لوے اسمان پا سر را واغستو اول دا لازان تا مجاہدین وی او دا لازان تا خخلق وی او گورا ورطا دا حرم پا میاش کی سڑے مرکو نو اے لگا خود یو سڑی نا غلطی وشو نا غلطی خود خلقو نا کی گی او تا تا کم حق حاصل لے چھتا دا دید پارا دی دمرا سرمن و اسمان گلبے تا زان تا نگوری خلق وی غلبیل را پاسی و کزی تا وی پتا کی سوری دی او زان تا نگوری نو تا خدا اللہ تعالی کور بن کرے تا خدا اللہ تعالی دا کور باشندگان دا اللہ دا کور نیستی دی تا خدا اللہ تعالی دا کور تواف پا خلقو بن کرے تا خدا کفر لاری خلقو تا آزادی کری دی اور اسلام لار دی خلقو تا بند کری دا خلق دا کورو نو باسے و ظل نو تا تا دا حق دا کمی غالی را گئی چی تاوی چی سڑی سڑی ملکو کہ دا اعتراض کئی نو انا سوک دیو گی چی چا دا گناہو نو ندی کری نو تا تا خدا حق نشتا چی تا پا اسلام دا اعتراض ہو کی چی او گورو تا دی داو کرو دی داو کرو پل گناہ نو گورے او دا اگر دا یو غلطی گورے او دا کار پا غلطے کو شدہ نا پیغمبر کرے دے او نو تا پیغمبر علیہ السلام ویلی دا کسان چرا لے نبی علیہ السلام و تو اے زی زی دا کا تما ندی ویلی دا مولی دا کارو کرے نو کہ پیغمبر کرے نو بیا بتا ویلے نو پیغمبر علیہ السلام خود ندی ویلی نو پیغمبر علیہ السلام دا کار کرے نو ٹول صحابہ کرام پا شریک کرے خود یہ اوکس نہ غلطی ہوشوا نہ داغا نہ الہ پا خطا ہے کہ غلطی ہوشوا نہ آغا خود دمرا اچھال اچھال کے او پخپلا چی قصدن و آمدن دا سر نہ دخپو پورے
ټول غلطی غلطی او ګناه ګناه او ظلم ظلم نه ځان نی نه تپوش کې استانه په بار د عزت من دو میاشتو کې دا درجه په میاش کې سړې وجلې یعنی قتال فيه د جنگ نه پدې کې قل وتوایا قتال فيه کبیر پدې کې خو جنگ کې ول ګناه ده لیکن نام واورا چې وصد عن سبيل الله وخلق بند الله د الله د دین نام کفر به او د الله تعالی سره کفر کول والمسجد الحرام او د مسجد حرام نه خلق وشتل او دا غین خلق بند ول و اخراج اهله منه او وشتل وشتل د وسیدون کو د مسجد حرام د مسجد حرام نا اکبر عند الله دا د قتل نم ډیر غټ ګناه دی د الله تعالی پنز او دا کارونه ټول تکه نو دې ته ته غټ ګناه نه وي والفتنه اکبر من القتل او فتنه د قتل نم ډیر غټ ګناه دا فتنه معنا د کفر غلبا د کفر غلبه برقرار ساتل د بی دینه غلبه برقرار ساتل د یهودیانو د امریکایانو د هندوانو د روسیانو غلبه برقرار ساتل دا ډیره غټه ګناه او د چینیانو ولې د چینیان پکې سربرګان دي شو دا ولا یزالون یقاتلونکم او همیشه به خلق تاسو خلاف جنگیږي حتا یردوکم عن دینکم من استطاعوا تر دې چې دی واپس کی تاسو د خپل دین نه ان استطاعوا که د دې وسه شو که وسه وشو نو ځکه به جنگیږي چې تا د دین نه واړی نو اوس خو خر خپل د جنگ کې غنه کې که ته جنگ نه کې نو دې معنا دا ده چې ته د دین نه اوړېدل غواړې نو غواړې نه کې دې چې ته به په خوا اوړېدلې خو مونږ ته باسه پته نه ای چاته به پته نه ای ومن يرتد منكم عن دينه او سوق چې واپس شو پتا شو کې د خپل دین نه فیامت نه دی مړ شو هو کافر په داسې حالت کې چې دی کافر او اولائک حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرہ دا کسان دي چې برباد دي دی مرونه په دنیا او په آخرت کې اولائک اصحاب النار او دا کسان جهنم یان دي هم فیها خالدون دی په جهنم کې همیشه ای او اخر دا وعد الحمد اللهم اعز الاسلام والمسلمین ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين صلى الله تعالى عليه وسلم.